اردو یو رائټر تیر شوی دی کنه شپاک احمد نومې دی ډېر عجیب عجیب دغه لیکلي دی په دې اردو کې هغه وایي چې یو ورځ زما پلار چونکې وي د ځناورو ډاکټرو نو یو ورځ زما پلار چې دی نو هغه تلو یو ځناور کتوله وایي ما ته وایي چې راځه وایي زه چېرته ځان سره نه وم بوتلی وایي ما ته وایي چې راځه زه وړوکی وم وایي چې راځه سرکس کې چې دی نو یو اتی بیمار دی اتی او زما د هغې علاج لا ته راځه خو به وینې که نه ځناور خو به ووینې وایي زه ورسره روان شوم چې زه ورسره کله لاړم سرکس ته وایي چې ما وکتل که نه نو هغه اتی چې کوم و هغه دغه کشان خو بیمارو پروت و وایي چې ما وکتل نو هغه د خپې ته یوله داسې وړه غونتې کړی اچولې وه نری غونتې کړی او داسې په یو زنځیر باندې تړلی و صرف هغه خپې ته یې پرته وه وایي چې کله زما پلار د هغه علاج شروع کړو که نه نو هغه خامخا چې علاج یې وله کو نو هغې سره هغه داسې راپاسېد او داسې دغه شو خرش پرش غونتې شو بس وایي چې ما څنګه هغه راپاسېد بس وایي زه وتښتېدم په شا باندې وایي وتښتېدم او لرې ودرېدم بس زما پلار خو ماته کتل وایي چې کله زما پلار د هغې نه فارغ شو هغه علاج هر څه د هغه اتي وکړه وایي ما لرا چې بیا راتلو کور ته نو ماته وایي چې بچي ته ولې وتښتېدې د هغه ځای نه او هغه ځای دې ولې پرېښوده وایي ما ورته وایي چې دا خو اتي دی که نه نو هسې نه رازاد شوی وي نو هغه به یا به یې زه خوړلی وم یا به یې خوب کړی وم زخمي کړی به یې وم وایي پلار راته وایي چې بچي دا خو د خپې نه تړلی شوی و که نه وایي ما ورته وایي چې بابا هغه خو دومره غټ ځناور دی او په دونه وړه غونتې کړی باندې تړلی دی په نري غونتې زنځیر باندې تړلی دی دا خو که داسې زور کړو نو به دا هر څه به یې شلولي دا زنځیر او دا کړی د چېرته ټینګېږي خو مضبوط ځناور دی او د ځنګل د ټولو نه مضبوط ترین ځناور هغه اتي دی د جسم او دغه په اعتبار سره نو هغه چونکې وایي زما پلار دا محسوس کړه ما ته وایي چې بچي د ده د خپېو ته دا کړی پرته ده که نه دی چې کله څنګه پاسي او دی روان شي او د ده د خپې سره دا کړی وجنګېږي بس دی ودرېږي دی بیا زور نه کوي ولې زور نه کوي وایي ځکه زور نه کوي چې دی کله وړوکې د سرکس واله دلته راوسته که نه نو ده وړوکې وه نو ګرځېده را ګرځېده به نو دی د دې خپې نه وتړه دا کړی ورته واچوله نو هغه ټایم خو دی وړوکې و ده به زور کوو زور به یې کو خو کړی خو هغه ټایم مضبوطه و دی وړوکې و که نه ده خو کافي زور وکړو هغه ټایم یې کوشش وکړو خو ده ته آخره کې پته ولګېده چې یاره دا کړی او دا زنځیر دا زه نه شم شلولې بس هغه ذهن یې ځان له دا جوړ کړه چې دا کړی او دا زنځیر دا زه نه شم شلولې بس په هغې کې هغه خپله زندګي شروع کړه او هغه خپله زندګي په هغې کې تېروله اوس دی ښه مضبوط شوی دی ښه غټ دی خو چې دی پاسي او کله روانېږي او هغه خپې سره هغه کړی وجنګېږي نو هغه وړوکوالي هغه سوچ د ده په ذهن کې چې یاره دا زه نه شم ماتولې که تاسو کې داسې یو طالب یو هغه وایي چې یاره ما ته به مخکې سبق نه یادېده بس زه خو نه یم زما ذهن کمزوری دی او ما ته سبق نه یادېږي دا د ځان له هغه ذهن جوړ کړی دی.